زه درته داوې سره وایم چې دې ویډیو کتو نه پس به تاسو خپل کور ته پیشو راولئ. حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د پیشوګانو باره کې یو پر اسرار حقیقت نه واقف وو. دغه حقیقت به په دې ویډیو کې بیانوو. تاسو چرته سوچ کړی دی چې کوم مخلوق موږ سره ټوله ورځ وي، خو موږ ته د دا حقیقت مخکې دا نه و معلوم. په پیشو کې الله تعالی ډیر خصوصیات ایښی دي. د پیشو ذهانت سره الله تعالی په پیشو کې داسې راز ایښی دی چې په اورېدو به ګوته په خوله شي. په دې ویډیو کې به موږ معلوموو چې پیشو حضرت آدم علیه السلام پیدایش پسې فوراً څنګه پیدا کړی شوه. تاسو تیارې نو شروع کوو. د یو سټډي مطابق په پیشو کې داسې طاقت وي چې یو بل ځناور کې هم نشته. خاص طور باندې هغه خبرې کمې چې زموږ خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي. د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم خبرې دومره خوږې او په حقیقت مبني دي چې دې په مدد سره ساینسدانانو په پیشو کې نوي دریافتونه وکړل. نن چې کوم خصوصیات ساینسدانانو معلوم کړل، دا حضرت محمد صلی الله علیه وسلم 1400 کاله مخکې بیان کړی چې نن یې ساینس صحیح ثابتوي. اسلامي علوم مطابق حضرت آدم علیه السلام د پیدایش نه فوراً بعد دوه ځناور پیدا کړی شول، یو مار او بله پیشو. د مار نه برعکس پیشو کې ډیر خصوصیات دي چې د هغې په مدد سره انسان بېشماره فائدې حاصلولی شي. د پیشو د انسان لمس بې حده خوښ وي، انسان هم په دې مشغولیږي. ساینسي دریافت مطابق د پیشو لمس کې الله تعالی د ډپریشن علاج ایښی دی. د دې په ویښتو کې خاص قسم بکټیریا وي کوم چې د ډپریشن کمولو کې مدد ورکوي. د پیشوګانو مطابق د ټولو نه د حیرانۍ راز به موږ مخکې شاملو، خو د هغې نه مخکې دا ګورو چې حضور صلی الله علیه وسلم د پیشوګانو باره کې څه فرمایلی دي. تاریخ په کتابونو کې د یو پیشو ذکر راځي چې نوم یې معزه و. دا د حضور صلی الله علیه وسلم ډیره خوښه وه. یو ځل یې حضور صلی الله علیه وسلم یو لښکر سره روان و چې په لار کې ورته یو پیشو راغله چې د حمل نه وه. حضور صلی الله علیه وسلم د لښکر لاره بدله کړه چې پیشو ته څه نقصان ونه رسي، او یو اصحابي د هغې په نگرانۍ کې پرېښودو چې د حمل پورې د دې خیال ساتي. کله چې حضور صلی الله علیه وسلم لښکر راواپس کړو، نو ول هغې پیشو لرالې او ځان سره یې کور ته بوتله، او حضور صلی الله علیه وسلم د دې نوم معزه کېښودو او باقی ټوله زندگی حضور صلی الله علیه وسلم سره وه. یو ځل حضور صلی الله علیه و آله وسلم د سحر په اذان مونږ لا راپاسېدو او د مونږ په تیاری کې مصروفه شو. چې کله مونږ لا رالو، نو په مسله باندې پیشو اوده وه. نو حضور صلی الله علیه وسلم یو قینچی راواغېسته او د جانماز نه یې هغه حصه کټ کړه چې په کومه دا پیشو ملاسته وه چې د پیشو خوب کې خراب نشي. د دې ذکر د تاریخ په کتابونو کې موجود دی. د یو حدیث مطابق حضور صلی الله علیه وسلم پیشوګان ته تکلیف رسول او د دې قتل کول منع فرمایلی ده. یو ورځ حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه چرته روان و چې حضور صلی الله علیه وسلم وکتل چې یو پیشو د ګرمۍ د لاسه دیوال ته نږدې شوې ده. حضور صلی الله علیه وسلم راواغېسته او د ګرمۍ نه بچ کولو لپاره یې خپل نستونو کې پټه کړه. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه ته تپوس وکړو چې تاسو ولې داسې وکړل. حضور صلی الله علیه وسلم ورته په جواب کې وویل چې یو جهنمی ښځه الله تعالی وبخله، ځکه چې یو تږي پیشو له یې اوبه ورکړې وي، او یو ښځه الله تعالی جهنم ته وغورځوله، ځکه چې یو پیشو یې د تندې او لوږې د لاسه ووجله. یو حدیث مبارک دی چې یو زنانه حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها له روټۍ راولېږه. حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها په مونځ ولاړه وه. دغې دوران کې یو پیشو راله او د هغې نه یې خوراک وکړو، او د مونځ نه پس حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها د هغې ځای نه خوراک وکړو چې کم ځای نه پیشو خوړلی و، او وی فرمایل بې شکه حضور صلی الله علیه و آله وسلم فرمایلی دي چې پیشو بلمازه نه ده، بلکې دا خو د یو انسان پرنګې ده چې په کور کې چهل قدمی کوي. حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې ما لیدلی دي چې حضور صلی الله علیه وسلم د پیشو جوټه شوي اوبو باندې یو دس کړی دی. پیشوګان همیشه ځان صفا ساتي او په صفا اوبو باندې ځان لوند ساتي، او دا وجه ده په دې کې ډېرې بیماریانې نه وي. په اسلام کې د پیشو ډېر اهمیت بیان شوی دی.
خو صرف اسلام کې نه، په قدیم مصر کې هم د پیشو ډیر قدر او اهمیت بیان شوی دی. تر دې چې دې دور کې پیشو ته تکلیف ورکول او پیشو قتل کول د انسان د قتل نه هم غټ جرم و. د مصر والو دا یقین و چې یو پیشو د انسان نه زیات پی ورکولو والا مخلوق دی، ځکه چې دا به کله مړه شوه نو د فرعون په شان به یې هنود کوله. اسلام کې ټولو ځناورو سره ښه سلوک حکم ورکړی شوی دی. د پیشو قدر په دې وجه زیات دی چې دې کې الله تعالی یو طاقت پټ ایښی دی. یو ځای کې لیکلی شوی دی چې حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته پوره بدن کې تکلیف و چې په صحیح طور به ادرېدی هم نشو. دا تکلیف دومره زیات و چې دوی به مونځ هم صحیح نشو ادا کولی، تر دې چې یو ورځ دوی د یو پیشو بچی بچ کړو. کله چې څه ځناور هغه مړ کو، دوی وایي چې هغه د پیشو بچی څو ورځې دوی سره و. په هغه ورځو کې د دوی د بدن ټول تکلیف غیب شو، او بیا څو ورځې پس د دې پیشو مور بچی پسې راغله او دا یې د ځان سره بوتلو. دوی وایي چې دې ورځو نه پس دوی ته چرته درد محسوس شوی نه دی. حضرت ابوبکر رضی الله تعالی عنه فرمایي چې دغه ورځو کې حضرت صلی الله علیه وسلم زما په خوب کې راغلی او ویې فرمایل چې ستا د درد علاج لپاره الله تعالی یو پیشو درلیږلې وه چې د هغې په ذریعه الله تعالی تا ته شفا درکړه. چا چې په کور کې پیشو ساتلی وي نو هغې ته به دا پته وي چې پیشو د خوب په دوران کې یو آواز کوي. ماهرینو مطابق د پیشو د دې آواز فریکوینسي 20 نه 140 هرتز پورې وي، او د پیشو د آواز د انسان د لپاره انتهایی فایده مند ثابتیږي. د نن ټکنالوژي پسې ورپسې خلکو ته د پیشو په جسم کې موجوده انرژي او طاقت علم نشته، خو د قدیم دور خلکو ته د پیشو د دې خاصیتونو باره کې پته وه. د دې وجې نه به هغې پیشو د خپل ځان نه نه بیلوله. د فرانس یو تحقیق مطابق د پیشو آواز انسان کې سستی او ستړیوالی ختموي. دا هم ویلی شي چې د یو پیشو نزدېکت سره د انسان په زخم کې د انفیکشن خطره کمه وي او هغه زخم زر هم ټیک شي. د پیشو دې پر اسراره آواز اورېدو سره د هارت اټیک خطره هم کمه شي. پیشو یو کورنۍ ځناور دی، څنګه چې په مخکې حدیثونو کې بیان شوي دي. حضور صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي چې پیشو پلیته نه ده، بلکې دا خو د هغه انسان په شانتې ده چې په کور کې چاکر وهي را وهي. نو ځکه حضور صلی الله علیه و آله وسلم د پیشو سره نرمۍ کولو ترغیب ورکړی دی. که چرته یو پیشو خونخواره وي او نقصان کوي نو د وجلو په ځای دا ونیسئ او چرته لرې یې پرېږدئ چې دا خپل ځای بدل کړي. خو د دې د قتل نه منع فرمایل شوې ده او نه دوی ته تکلیف رسولو اجازت شته.